جہالت کی انتہا پیر نے ہاتون کی سر میں کیل ٹونک دی۔ ہاتون لارچ میں سرجری کرانے کی بات رپو چکر ہو گئی۔ صوبے کی بڑے اسپتال کے پاس کوئی ریکارڈ نہیں۔ ہاتون تین بیٹیوں کی ماں اور حاملہ تھی۔ اولاد نرینہ کے لیے ہاوند کا دباؤ تھا۔ واقعہ چند روز کا قبل کا ہے۔ اسپتال ترجمان، ہاتون کی سر پر کیل ٹونکنے کا نوٹس، پولیس کی کمیٹی قائم، ایس پی سی ٹی سربراہ ہوں گی کمیٹی، متاثرہ ہاتون اور جعلی عامل کا سراغ لگائیں گی پولیس۔ دا پی حاج کم دا پیلارچ کے مہتا راغلی ہوا چی دا زنانہ چی کم ہوا علاج دا راغلی ہوا او پسر کی مہ ٹکوال شو پا سوشل میڈیا دے خبر گردش کولو نن پا اخبارونو کی چاپ دے دی تبلی خزی ویلو چی تا پا دا شنکارو کا چی دا پیر دے او دلتے بلی وی خزی لپا سر کی مہ ٹکو خلی او دا غی سر چی کم دے غیل خود نارینا اولاد ورکو نو دې باندې هم د خاوند د بو که چرته زما نارینه اولادونه شي نو ما ته به مسله جوړه شي نو د دې وجه نه دا پیر له تلی ده او پیر ورله دې له په سر کې مېخ ټک وخلی دی او ورته ویلي دي چې دې سره به ستا نارینه اولادو شي. د دې نه څو ورځې مخکې هم په دغه شان تجالي پیران چې کوم د پېښور په سیمو کې ګرفتار کړی شوي وو او همدغه پیران دي چې دی دویمه په دې یو څو میاشتو کې دننه دا دویمه پېښه هم مخې ته راغلې ده. دغه شانتې په سوشل میډیا هم دا خبرونه خلکو خواره کړي دي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم نے خوان به حکم دیا شوهر سے طلاق لے کر عمران سے شادی کرو. بشرا مانی کا دا هم یو پیر ده. دی ویلو چې ماته نبی کریم صلی الله علیه وسلم په خوب کې ویل چې ته د خپل خاوند نه طلاق والو چې کوم دا وزیر اعظم چې د پاکستان جوړیږي عمران خان د سره واده وکړه. دا هم د څو بچو مور وه چې دی خپل خاوند او بچی پرېښودل عمران خان سره واده وکړو. نو دغه د پیرانو کارونه دي کوم چې ستاسو په وړاندې دي او بیا هم د دې معاشرې خلک چې کوم دی هغه دومره اوده ساتلی شوي دي یا دومره دوکه کې ساتلی شوي دي چې ټول عمر دغه پیرانو پرې لوبې کړي دي. نو خدای ته وګورئ چې د دې پیرانو نه ځان وساتئ. دغه دوکه مار چې کوم پیران دي دا تاسو وکتل چې دا د ښځو په شکل کې هم شته، هغې ته پیري وایي او د سړو په شکل کې هم شته چې هغې ته پیران وایي. او دې په که تاسو تاریخ وګورئ نو دې زیاتره دوکې کړي دي خلکو سره. نو ډېره به ښه وي چې د دې نه ځان وساتئ. دا شان مفتي قوي او مفتي عزیز او دا ډېر نومونه دي او ډېر بلا کیسونه دي کوم چې ستاسو په وړاندې پراته دي. او دا قسمه کیسونه نه صرف په پنجاب کې دي، دا په پښتونخوا کې هم دي، دا په افغانستان کې هم دي او دغه شانتې دلته په اسلامي معاشره کې په دې نومونو خلکو سره دا دوکې کوي.